د سویګیس د افتتاح په تنازع باندې په جلاله کې د مسلم لیگ نون او د پی ټی آی د کارکنانو ترمنځ لویه جګړه وشوه. د اتوار په ورځ د پی ټی آی جلاله مقامی قیادت د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان په لاسو باندې په جلاله کې د سویګیس د ټي بي اس د افتتاح پروګرام جوړ کړی و. د پی کې 50مې د سویګیس په منصوبه باندې د پی ټی آی د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان او د مسلم لیگ نون د ایم پی ای جمشید خان محمد ترمنځ د کافي وخته تنازع روانه ده. د ایم پی ای جمشید خان محمد د وینا مطابق د سویګیس دا منصوبه ډله په تیر دورې حکومت کې د مسلم لیگ وفاقي حکومت منظوره کړې ده او د دې منصوبې تخمینه لاګت 1.40 کروڑه روپۍ دی. په دې حواله باندې په تیر وخت کې د پیښور های کورټ هم د ایم پی ای جمشید خان محمد په حق کې فیصله ورکړې ده. کله چې هم د مسلم لیگ کارکنانو ته دا پته ولګېده چې د ټي بي اس د افتتاح دپاره د پی ټی آی مقامی قیادت د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان د نوم بورډ ولګاوه او د دغه ځای د خوا و شانې د ایم پی ای جمشید خان محمد د نوم بورډ د شپې په تیاره کې لرې کړ. د پی ټی آی د کارکنانو قیادت په دې حرکت باندې د مسلم لیگ کارکنان انتهایی درجه غصه واخیستل او د سونو په تعداد کې جلاله بازار ته راورسېد او د ټي بي اس د افتتاح لپاره د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان د نوم لګېدلی بورډ لرې کړ. بلې خواته پی ټی آی د افتتاح په لړ کې د یو لوی جلسې تابعه هم کړې وه. څنګه چې په جلسهګاه کې د پی ټی آی موجود کارکنانو ته دا اطلاع میلاو شوه چې د مسلم لیگ کارکنانو د وفاقي وزیر مملکت علي محمد خان د نوم بورډ لرې کړ، نو دی په منډه باندې د بورډ هغه ځای ته راورسېده. په دغه ځای کې د پی ټی آی او د مسلم لیگ کارکنان د یو بل سره مخ شو او زبردسته هتاپایي او جګړه یې شروع کړه. په یو بل زبردست پتراو او د ډنډو ګزارونه شروع کړه چې د دغه له کبله د جلاله بازار میدان کارزار جوړ شو. پولیس د امن او امان د برقرار ساتلو دپاره د پی ټی آی او مسلم لیگ په مشتعل کارکنانو زبردست لاټي چارج وکړ او هوایي فایرنګ وکړ. د کارکنانو په یو بل د پتراو او ګزارونو او د پولیس لاټي چارج په نتیجه کې په درزنو کارکنان د دوانو طرفونو نه شدید زخمیان شو، کم چې په فوري توګه باندې د علاج دپاره اسپتالونو ته ورسولی شو. په اطلاع میلاوېدو باندې ډي پی او مردان ډاکټر زاهد الله او ای ایس پی تخبی محمد قیس هم په موقع راورسېده. په لوی تعداد کې د پولیس نفري جلاله ته راطلب کړی شوه، کومه چې د جلاله په بازار کې د شپې د ناوخته پورې موجوده وه. کتونکو راځئ چې وګورو مخکې دا ریپورټ.
بیا لاړو زه دې ورځو به مشرانو چې څه سیګنل راکو څه فیصله وکړه کنه یو منټ بیا صاحب مونږ په ورځو زموږ مطالبه اوس دې لسی دې کې د دومره قربانو د پاره بیا هم زما بېعزتي کوي نو بیا به ماله د شپېتو شهیدانو د شرګل د دماکې مدعیم نن دا ډیسي راکوي د مردان دا ډیسي او که دا یې رانه کړه نو هغه هم د دې پارټۍ صوبایي حکومت او وزیر اعلی یې ناست و هله به بیا د دې ملکنډي روډ نه پاسو چې موږ له د عمران شهید دغه ظلم بربریت ته